نو بیا دا دونه افسران او دا دونه پروتوکول او دا دونه بنګلې دوی له بیا زموږ د عوامو د غوښې ولې خوري چې دا کومه واقعه شوې ده د دې موږ مزاحمت کوو او زر د زره دغه کسان کور ته راشي ډاکې رانیولي دي ښکاره زمونږ د اندرشیر چې کوم برادر سره زموږ زرګر رور دی اصل چې کوم زیاتې شوې دي د 16-15 ساله یو ماشوم دی او غلی لاسونه وتړل او په ګاډي کې واچو هغه ورته وایي چې زما لاسونه خوږېږي چې دا نن زمونږ کوم هړتال دی نو دا مونږ ته د اندرشیر سراپا اسوسییشن د اړخه د دلته چې مونږ سره له 10 روپۍ پیدا شي مونږ خلک اوچت کړو مونږ غوا کي څوک رانه به ته خورې غواړي انشاءالله پلینکو چې ډکو او د جولس په شکل کې به انشاءالله مونږ اندرشیر بازار ته ځو او د خپل احتجاج به انشاءالله مونږ ریکارډ کوو تاجر برادری زنده‌باد تاجر برادری زنده‌باد تاجر برادری زنده‌باد مسله شوې ده بله ورځ چې د اندرشیر یو زرګر دی ظاهرشاه نومې دی او هغه کور ته تللی دی او د شپې پې چاپه والی ده اوس پته نه لګي چې هغه څوک دي نقاب پوش کسان دي موږ د هغه ویډیو کتلې ده او د هغه زوی سره د سونې او سره د پیسو او سره د ټکو او سره د سپین زرو دا یې اوچت کړی دی نو آیا موږ په پاکستان کې اوسیږو موږ خو په داسې وطن کې نه اوسیږو چې هلته کې حکومت نشته یا څه پوښتنه نشته دی نو زه دا غندنه کوم چې آیا د حکومت شهري سره له 10 روپۍ شوې لکه ته په امریکا کې وګوره بار دنیا کې وګوره چې کوم د معیشت خلک دي لکه تاجران دي هغوی له خلکه تحفظ ورکوي دلته چې موږ سره له 10 روپۍ پیدا شي موږ خلک اوچت کړو موږ غوا کي څوک رانه به ته خورې غواړي چې خدا را موږ د دې وطن شهران یو لہذا که د ټکس مسلې یا څه نوره څه مسلې یو سړي سره کینی ادارې شته دی پرانا ورځ راشه هغه سره کینه لکه د هغه بچی اوچت کو د هغه بل بچی اوچت کو هغه بل ورځ دغه کوله چې زما یو د 16-15 ساله یو ماشوم دی او غلی لاسونه وتړل او په ګاډي کې واچو هغه ورته وایي چې زما لاسونه خوږېږي لکه تاسو به هغه دغه کتلي هغه ویډیو کتلي نو زه خو دا وایم چې ګوره دا به ستا دا کم چې اوچت کړي ستاسو هم بچي ستاسو هم وروڼه خویندي ستاسو هم دغه کورونه شته د چا د چاردیوارۍ بې حرمتي مه کوئ نو مونږ چې د لکه اورنګزیب صدر زمونږ د ملګرو ته وینا کړې وه چې ټول زرګران نن هړتال وکړي نو زه دا یو خبره کول غواړم دا خو نن زرګران بند شو که چې اورنګزیب وویلې چې ټول بازارونه دې بند شي نو زمونږ د شب قدر بازار به انشاءالله د دې ملګرو په سلا ډومبې بندېږي او مونږ به هغې پورې دوی سره اتحاد کوو او دوی سره به د هړتال کوو چې څو پورې دوی مونږ ته نه ویلې چې تاسو دوکانونه بند کړئ نو لہذا زمونږ دلته کې یو قوت دی یو طاقت دی په یو خبره باندې به انشاءالله مونږ مخکې ځو او مونږ د تاجر برادرۍ بېعزتي نه کول غواړو خلک روزي او ستاسو خلاف بیا دغلته کې بازارونو کې لارو کوڅو کې کېږي نو لہذا یو خو ګراني ده په هر یو څیز ګران دی تاجر برادري لکه تاسو ته یو سهولت درکوي په کور کې په کوڅه کې په دغه کې په هر ځای کې تاسو له یو سهولت درکوي نو دا خو یو روغ خلک دي ټیک ټاک خلک دي نو دوی خو لکه د چا ملا څخه هم نه ده پاسولې چې دا کومه واقعه شوې ده د دې موږ مزاحمت کوو او زر د زره دغه کسان کور ته راشي سره د خپل سامانه او سره په عزت په ای عزت خپل کورونو ته راشي زه د شب قدر تحصیل د جول اسوسییشن زه سینیر صدر یم زه خو دا وایم زه خاص کر د خپل گورنر صاحب نه د وزیر اعلی صاحب نه د آی جی صاحب نه او د سی سی پی چې دی نو کم میا سعید لکه چې تاجر برادري ته امن نشته او ته بیا یو سړي پسې کور ته ځې ته هغه کور اوچتې نو بیا دا دونه افسران او دا دونه پروتوکول او دا دونه بنګلې دوی له بیا زموږ د عوامو د غوښې ولې خوري بیا دوی پارېخ کې چې دوی زموږ حفاظت نشي کولی دوی زموږ خدمت نشي کولی لکه دا ټوله دنیا ګوري د امریکې پورې تاسو وګورئ په دې یورپ کې وګورئ تاسو په دې ټوله دنیا باندې وګورئ دونه ظلم په کم ملک کې کېږي لکه دوی چې کم اوس موږ زموږ د دکاندارانو ګناه سره موږ خپل روزګار کوو خپل کاروبار کوو زموږ دا ګناه ده زه دا وایم زه ستاسو د دې میډیا په وساطت سره زه دوی ته دا یو عرض کوم چې له دې نه د افسران راپاسې مثال خبره د پولیس استعمالوي یا آرمي استعمالوي نو خو ټوپک یې ورکړې بس لارو کې درېږو شوکې کوئ که نه دا خو تاسو شوکې ډاکې کوئ ډاکې رانیولي دي ښکاره زمونږ د اندرشیر چې کوم برادر سره زموږ زرګر رور دی اصل چې کوم زیاتې شوې دي تر هغې پورې به زموږ د احتجاج وي تر هغې پورې به زموږ د احتجاج کوو او زه خاص کر د ضلع 400 نه زه ټول کې پي کې او د بیا د ټول پاکستان تاجر برادران زه دا وایم که هغه کپړې والا دی که هغه منیارۍ والا دی که هغه زرګران دي که هغه هر څوک دي زیات بکر خو زه دا وایم چې دا یو مهرباني وکړي په دې باندې ټول پاکستان بالکل هړتال کول پکار دي
او چې بالکل مکمل په دې باندې هړتال وکړو تر هغې پورې به موږ کاروبارونه نه کولاوو او موږ به مکمل شټرډو نه چې موږ باقاعده هر سړی د خپل د علاقې چوک ته روځي هغې کې د باقاعده فلیکسونه ولګي هغې کې د باقاعده تورې جنډې ولګي موږ بالکل داسې حکومت دی داسې ملک دی چې برادر بی ته امن نشته بینک ته امن نشته او د پولیس ته امن نشته دا څه حال دی زه د ضلع 400 تاجر برادرانو ته هم ویم د کې پی کې دوی ته هم ویم او زه خاص کر تحصیل تنگی چیرې تحصیل عمرزوره تحصیل 400 تحصیل شبقدر دی زه دوی ته دا وایم چې تر هغې پورې زمونږ د دې میډیا په وساطت سره تاسو ته دا وایو چې موږ سره به د احتجاج کوئ او باقاعده د دې نه پس انشاءالله زمونږ بیا هم لایحه عمل دا دی چې ګاډي موږ برابرو ډکو چې کم اندرشیر کې زمونږ کم ملګري تر کومې پورې احتجاج کوي موږ به باقاعده هغوی سره په ښه په برابر ولاړ یو که هغې کې نهر راځي که هغې کې باد راځي او که کې باران راځي باقاعده دلته ورسره موږ کیمپونه لګو او ښه کولو ورسره ودرېږو که د دې نه زموږ مطالبې حل نه شوې زموږ مسلې حل نه شوې دلته زه ټوپک نشم ګرځولی لیسندار دلته تماچا نشم ګرځولی پولیس به مې راکاږي کور کې زه وسله نشم ساتلی پولیس مې شرموي نو عوام به څه کوي ای جي صاحب نه زه دا مطالبه کوم چې ای جي صاحب دا څه حل روان دی څه ظلم شوی دی اندرشیر زرګر باندې تا جرم دی اف آی آر دی پې د چا د غلا دعوه ده پې نو مهرباني وکړه ورشه را روانې کړه عدالت ته یې پیش کړه عمل چې څه قانون او څه سزا به ته میلو شي چې دا نن زمونږ کوم هړتال دی نو دا مونږ ته د اندرشیر سراپا اسوسییشن د اړخه د اورنګزیب صاحب او د احسان خان د اړخ نه مونږ ته د اطلاع وه چې یاره تاسو څونه تاجران وروڼه یې تاسو خپل هړتال وکړئ نو هغې بابت کې د هړتال شوی دی چې دغسې کم کسان تللی دي د کورونو نه دوی اوچت کړي دي تللی دي نو د هغې پوره پرزور مذمت اول کوو او بیا دا دی چې دی کینی او دا کسان دیر تر څو نه وي راپرېښنې انشاءالله تر هغې به زمونږ دا هړتال جاري وي څنګه چې زما د ورور وی چې که اندرشیر څونه زمونږ ملګري دي او هغې ته زمونږ انشاءالله ضرورت وي مونږ به د دې ځای نه ځو چې زیات تر ملګرو سره پکې خپل ګاډي هم شته کني مونږ به د دې ځای نه انشاءالله پلینکو چې ډکو او د جولس په شکل کې به انشاءالله مونږ اندرشیر بازار ته ځو او دا خپل احتجاج به انشاءالله مونږ ریکارډ کوو هر ځای کې د د پریس کلب مخې ته او د آی جي صاحب نه او څونه چارواکي چې دي زمونږ د ملک وزیر اعلی دی د ټولو نه مونږ دا مطالبه کوو چې دا مسله دې زر تر زره حل کړي شي